نو ما مشرور ته افسر ولی سعادت ته خدای دې راته ټول عمر ژوند لري هغه ته ما دا خبر وکړه مې مونږ خو ولایتي ټیم ته ځاخسته یم ما سره بیټ نشته کما ته لک سامان واخلي هغه ته ویل سیدا هغه دا فکر کول چې د کرکټ سامان به یا زر زر روپۍ دوه دوه زر روپۍ قیمت لري کنه دا پته ورته نه لګیږي د کرکټ لوازم چې دا قیمت دي نو کله چې زه سپورټس ته لاړم هلته دایم را سره د ده سره په جیب کې تقریبا درې څلور زره روپۍ وي نو زما چې کله د کرکټ یو مې بیټ راواخیستو دا ګلوز او دا شیان بوټان نو چې ټوله حسابي وکړه دوهویشت زره روپۍ راغلي په د سامان باندې نو دا ډېر مایوس شو جګ شو داسې جګ شو ما ته وایي ته ما ته ګول نه وایي په کور کې ما فیملي نوم چې دی هغه ګول دی وی ګوله ته دلته کښېنه زه بار ځم بیا را ځم نو زه خو پوه شوم چې تا سره پیسې نشته زه ډېر سخت خفه شوم هغه د ده په سترګو کې داسې اوښکې راغلې ځکه ده سره پیسې نه وې ده کولی نه شول چې هغلته پیسې ورکړي او ما خوشحاله کړي ما ته ویل زه ځمه بار بیا واپس را ځم ما ویل ما ته خو پته وه چې تا سره پیسې نشته ما ورته چې نه والله که لاړم شي بس زه د سامان نه غواړم بله ورځ به یې واخلو ده ویل نه ته کښېنه یاره سې لس منټه به تللی چېرته چانه به یې قرض راخیستی شی به شي هغې ټینګ کې ده سره پیسې دومره نه وي نو بس چې لاړو هغه پیسې راوړې چې پیسې راوړې ډېر خوشحاله و پیسې راته پیدا کړې وې هغه زما خوشحالي د ده دپاره ډېره زیاته مهم زه دا فکر کوم که چېرته زما خوشحالي ده ته مهمه نه وه نو د دای به ده به نه کولی چې دای لاړ شي بل چانه پیسې راواخلي او ما ته پیسې راکړې خو زما خوشحالۍ دپاره لاړو چانه یې قرض راواخیست او ما ته هغه سامان پیسې ورکړې کله چې راکته شو د سپورټس نه نو ډېر په خوشحالۍ راغلو کور ته دای هم ډېر خوشحاله و زه هم ډېر خوشحاله وم نو څو ورځې وتې چې کله سبا نه بل سبا مونږ روانو دوه ورځې پاتې یو ټور ته ما په کډومۍ کې بیک کېښودو هغه کوم بیټ چې ما ته دا اخیستی وو په دې ورځ باندې رانه چا بیټ پټ کړو